سلامونه هیواد والا زاز مت الله مرزه د افغانستان د کرکټ ملي ټیم لوبغاړی الله دې کې ټول روغ او جوړ یاست اکثره ملګرو په میسجونو راتله چې ته ولې په فرست کلاس یې الی کې نه یې په کرکټ کې نه ښکارې نو مې غوښتل چې تاسو د خپل دا مشکل شریک کړم زما مخکې کله به چې ما بالینګ کوم نو زما به په ایلبو کې یعنی سنګل کې به درد راتو نو دا یو میاشت کېږي چې د هوا څخه بهر راغلی یم خپل درملنې لپاره نو الحمدلله اوس زه ډېر زیات ښه یم ورځ تر بلې په ښه کېدو یم امید لرم چې تاسو مې په دعاګانو کې یاد وساتئ چې تر څو بیرته د ملي ټیم یو برخه شم او د افغانستان لپاره خدمت وکړم خاص کر زه مننه کوم د افغانستان د کرکټ بورډ مشر تابو څخه چې زه یې راولېږلم علاج لپاره دا چې تر څو زه فټ شم او بیرته ټیم ته کم بیک وکړم افغانستان لپاره ښه لوبه وکړم